پدې پدې لګې پیسې بلل دا دا خو بیا ګران خبر ده نو زره ولګې ده ما دا لیکلو چې یا زما وړې وړې تنخوا چاله دی ورکمه و هغه وخت خو ډېر ارزانی وه شپږ سوه روپۍ د کرانې د دوکاندار کا درې سوه د کور د کرایې ورپسې شمار کا اولي که څلور سوه ډاکټر پسې قطار کا داسې دوه نیم درې سوه پوښتنه د بیمار کا داسې پسې دومره د میلې نه رامبار کا دا هر څه چې ولیکې ټوټل د دې تیار کا نو کار د دومره ډېرو په دې لږو څنګه سر کمه نو یا زما وړې وړې تنخوا چاله دې ورکمه دلته شنایانو له ډالیا ټپالې وړه غواړي میخه پکې بېله قربانۍ له اغسته غواړي ورو ورو نو خوراک کولم نن سبا چمچه غواړي هر موسم چې راشي ځان له یو جامه غواړي اوړي له ململ جمې له ګرم اغوسته غواړي داسې ماشومان چې مدرسې دځي بسته غواړي کم چې روانېږي د روپیا نه کمه نه غواړي یو چې رضا کوم نه د ځانه مرور کم نو یا زما وړې وړې تنخوا چاله دې ورکمه دلته تنخوا پورته شي په لسو کې یو روپۍ هلته اوړه راپورته شي په دو پسې دوه روپۍ نن د جوړه شوې پرونۍ یوه نه روپۍ داسې به سبا له وي یوه پیسه روپۍ داسې مسلسل که راکوزېږي روزانه روپۍ بیا به دا بلا روپۍ بللې شي په نه روپۍ څه کاسې پنډ پاڼو ځان ته راپه سر کمه نو یا زما وړې وړې تنخوا چاله دې ورکمه هره سوله پندره مې دې سهار وختي کې به د کاشواڼي یو ریکارډ غږېده پیلی تاریخ باندې وی بیا پیلی تاریخ آج پیلی تاریخ ہے انڈیا ریکارڈ به غږېدو په پیلی تاریخ باندې به دا اوس نه یم خبر چې اوس په ریډیو کې غږېږي هره سوله پندره مې دې پیلی نه چا پیروي چودہ چې رارسي تنخواه یاره بهاره تېروي جیب کې مې کلي د بیس نه پله بې شمېره وي نغدې قرض غواړو خو لا مر چاته برسېره وي شته په کور کې ختم وي د نش خبره ډېره وي ځان سره ګورېږمه ټول کړه وړه مې بې خیرې وي نو کور کې د غوسې نه لرګي لوښي کن کپر کمه نو یا زما وړې وړې تنخواه چاله دې ورکمه بیا بل نظم راته وایم ګاپیر د کند سپږو نه که زار نشم ویم هسې نه چاته کافر او ګناهګار نشم څوک چې ښکار شوي دي داسې عقیدو د مرض د منظري کاڼي دارو دي داغو د مرض دلته حاجي بابا دارو کوي د کولمو د مرض اخون بابا له ګوړې زیره نه نکو د مرض او پلوسۍ خو ذمهوار دی د بچو د مرض کوچوان چې وغواړي د اسپیرتین ډک سره نو موسی بابا ورله رارسي د چا بک سره د سید غوث لګي سیدانو له کارونه کوي پیر د بنیر په کلا خلکو له ودونه کوي څوک لوی سخیان دی سخي صاحب خیراتونه کوي څوک ملنګان د قلندر ګرځي سوالونه کوي دا لډن په مقبره کې څوک ډانسونه کوي په قواله کې د خواجه صاحب صفتونه کوي پیرانو پیر دی په دې ټولو باندې غټ بابا او د سارو خسلونتري دی سپا لټ بابا څوک د پبونه علاج څوک د سوکنو علاج ژوندي را لګي ژوندون غواړي د مړو نه علاج چې په دې خام کې زما داسې عقیدې شته دی نو عبادت تر دې ډېر زمانه شته دی د شعر خدای مې د شعور نه داسې شر غواړي وینځل په نوي اور د زوړي مانځیګر غواړي دلته په انګیاندو باندې خواښې تعویزونه کوي په هغې پورې چند کې سخر لګي او زوم تړي بله مې دا قصه ده هغې پاپو نه یېرېږي د شپې سپوږمۍ په خانکي کې په نجوم تړي چې شپه خوږه شي او بړسن له خلق پې ورکوي نو د کږې مور کوږ له په خوله کې پراټې ورکوي دلته ردې مولا تعویز یې تک کتوره بله هلته هغه مولا په خپله ښکاري روره بله په سپین مولا خپېره نصر سرتوره بله او د ساختونو او بندونو لا نوره بله خلک زمانه تریدلی ځکه خوند کوي چې دوی د ډېرو بلاګانو مینځ کې ژوند کوي په دې بېدمه عقیدو کې لکه سا ګورمه ذهن او عقل مې ګرځمه یې سا ګورمه